Lagosima, congratulations. ¿Qué vale así? No, no, más que no, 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 Emma, Biri. السلام علیکم مبارک دی شوسیما خدای دې خوشحال کړه امجد دې ملنګه دې مين دې ټول عمر خوشحال شه چې ډیره مانه نه دو امجد دې دې ملنګه مبارک شه خدای دې دغه دې او باندې دغه دې مما دې ټول دې مګو دې شو کته ماته ونی ستې دغه نور شو دې اورنګزیب کاندې وسیم مما دې دو وسیم دې ګوري اورنګزیب وسیم دې ګوري دې دو دے قدر زمان کا دے مسجد میں باندھ دے مسجد میں باندھ چپکڑی دی مسجد میں مبارک شاہ ٹھول دی ولا دے خوشحال کا واٹس ایپ کا فیس بک نا لائیو فیس بک دے دے ماچا دے دے چکم کچھ دادا دی گوری سو تبیا ¿Qué más?
واسیم دی ګوري چې واسیم کار واسیم ګوري ها واسیم بچی السلام علیکم څنګه چلو امید ته شوی دی تاسو خدمت کې لګایو ان شاء الله اور اگر کی رغلی خلاص بول کی زو کی رغلی او امید ده کور خدای بخاسه ده خدای کی بخیر خیر ته مو یا بس تبر ټول اگر کی لګی ټول خمیر بون السلام علیکم ټول سلام لا وسيم دي ګوري کا سوته پاتین السلام علیکم مبارک دی مو انټرنټ سره ټول چې سو پوتي آتا او تم مبارک ها ولګي تاسو په خدمت مو تر په پیشل مبارک شه دا سیم دی ما دا ګډل فن کو ته کینه وینې د تو غاده واسمو ګورو پارٹی دی لګیا دا سٹارټ ته یا کاواس کاواسیم دی ګوري ولاین ها وسیما بچي عمره د شهر شپږ ګرامو وشه د خیر څه وکي ډیر ښه ده غلا ده نشته مو خبر کړو ډیر غلا ده ټول څه شو وشه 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 نو دیو باندې ها دولګه امجد انه نه امجد زبیا تاسو چې کومي نوسته کې ده یغه او باندې او تو باندې ها او وګره وسیم چې ګوزاره ګوري او ایم ها وسیم اکرم نو دی او امجد زبیا او دا ډوډا کلس پینو دی او امجد ها او عبد البسیط ته دا ته ګوزاره ها دولا بچی انا که شوزا مونده سبه کې بیا کوژدي چاچی کوژدا د امي ګوري دا بس چاچی کوژدا ګوري مبارک شه عمران اتم وې مان کوم مبارک شه ولکه مله وی چې الله پاک مو خوشاله ستا او چې سو کې ګوري او سو کې هغه کې ټچکی نو هغه ته مو طرفه د زړه دي کومې نه مبارکي ده دي کوژدي رشید الله د اس بي وې مو ویری د عمر سید د ایلو مبارکي ده ته عمران اتم مبارک شه څنګه ده السلام علیکم څنګه یې چې ټول ته مو ډېر سلامونه ټول ته مبارک شه چې څو د ګوري ټول ته مو یې نه تاسو ته دې ټول ته مبارک شه دا په دې په څو سلام علیکم سلام وشه دې باندې باندې نو قسم دې قسم ته خبرې وکي قسم دې سیم زماز مې باندې کوم شو مبارک شه تاسو مبارک شه دې مبارک وي مو الله پاک دې دار سپ خوشاله باندې تیر کی امين او موږ ډېر خوشاله چې دې سره راغلي دي هغه دې یو بیا مې چې بیا مبارک دې چې دې دې مبارک دې مې داته درول دا درول دا مبي د داله خل زمين دا او دغه مبارک شه او ته مبارک دغه ته مبارک شه ولا دې ته ټول خلکو بچي دې خوشاله کی هغه دې خوشاله دې هاي سم هاي دې په اړه لګو دې نو والا شي راته وره واتربول رشید لو دوی ته غالي وی ته ټول ته هوښه دا غسی غړا غسی کنه منبر شه په نو اوه تک سدی کنه بچی نه کیږي بیا بیا چوا کنه سمه ما غوا ته کوه پوجي ولا کاستي ګوري چاچی ګوجدا نور دو دی
وسیمہ بیدی مبارک شاہ یوزال او فورٹی ڈیرا شاہ وشوا لگے دا شاٹ ایٹ اڈک میں سال بیا ہوتا بھیا میرا کی بیا ویرکا ٹول تو دوا سالوں کے مدر اپنا ٹھولو تو مبارک شاہ چھا چھوک تو چا چل کو چا چ ٹچ کو اور خوص کر وسیم تھا وسے کا السلام علیکم وسیم دی گوری کم جی کچھ زیادہ واچنگ گئی جو کچھ دا مبارک شاہ جس کو فون خبر کو ما پر برمنگم یا کاکا دی پاکستان یا کاکا دی اور رشید لو دے کیو انسپکٹر صاحب دے کیو لڑ دے اور مشترک بچی کم دا بس کچھ دا مبارک شاہ سو کی گوری ٹھول تو دو سالم دے اللہ دے خوشی اللہ رحم اللہ برکت ہاں صحیح شکریہ بچ انور زیب سکھ تے ایمی مراکش
یار پیجن مینا کا سبل سنو می وی خو موته وجه زو تا کم دې څه کې دې سرای منچو کرتی هر دانون خوزنه بنامه نورزی با خوله جونی و در دی سایت که دیمو تا به چه او یا نه موتر کلی چوٹ نہ بولا موتر پاس اے بچا ہا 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 اوکے سور یار دنو بولا جب پہ جانا سور کچے نہ پہ جانا فوٹو لے دے نہ مدربا خبر گوڑی وسیبراکشا اور ڈیرا ڈیرا مننا اس مطلب چپو تو چمرو دیا والے ڈون سوکو